ستا بچی ته د الله او د الله رسول طریقې او دین خیا د د چرته ګستاخی ونه کې د دې ادبی ونه کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ویل تاسو دی بانگی ته کنزل مکه وی دی بانگی ته بد موی فإنه یوقظ للصلاه چې دا بانگی تاسو صرف سار کړئ ته یو اذان کوي د بانگ د پارم ریخی د دې چرته بد ونوای نو چې کوم عالم تاته اسلام خی تاته ایمان خی تاته توحید خی ستا بچی ته د الله او د الله رسول طریقې او دین خی د پاره چې تخپل خلق کړه نه کی د د چرته ګستاخی ونه کې د بی ادبی ونه کې الله دې زمونږ استاد سر دې خلکو سمینه محبت پیدا کی او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ولدا علماء د انبیاء وارثان دي او دا بد الله نبی فرمایل چې المرء مع من احب د قیامت پر ورځ باندې بسړې دا غا چا سره پاسول کیږي چې چا سره محبت نو الله دې زمونږ استاد له حق پرست علماء سره محبت پیدا کی الله دې موږ او تاسو ردی خادمین وګرځي څومره علماء چې تاسو ګوري والله کور نشتا کړه به نه پیسې به نه وا پي به نه خو سره دې غریبۍ لګیری چې د الله دین د سوکې به کوجی دار نه چې دا ګډه وډنی قسم په الله دا خلق دي چې موږ او تاسو غوړ دی په قدر پوي نه شو خو ان شاء الله تعالی چې د قیامت پر ورځ باندې بل دې مقام به پیژنې تاسو چې سړی بے وسه دی بے کسه دی مسافر دی او هغه د الله دی دین ته ناست دی د سوکې ته پور شپور دی او ته ځان نه وکړی دی موږ او تاسو له الله وسایل کړی الله له پراخی را کړی د الله نعمتونه را کړی دي د دغ علماء او طلباء په موږ او تاسو باندې حق دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ویل د قیامت پر ورځ باندې به انبیا شفاعت کوي بیا به علما شفاعت کوي ثم شهداء بیا به شهیدان شفاعت کوي دا صحیح حدیث دی د شهید لپاره اویا کس ذکر دی خود عالم او د نبی لپاره تعداد نه ذکر کړو